د افغانستان او پاکستان په اړه باندې چې کوم امپورټنټ ډیولپمنټ شوي دي هغې طرف ته راځم، خو د هغې نه مخکې لږ ذکر په دې کول غواړم چې د تیرو څو هفتو نه د پاکستان او هندوستان ترمنځ چې کوم د وار ټینشنز او کوم مسایل راپیدا شوي دي د هغې په وجه باندې د پاکستان میډیا او پالیټیشنز ایوریثینګ څومره ایکسپرټ چې دي نو هغه صرف د انډیا او پاکستان د ایشو طرف ته هغې خپله توجه ورکړې ده او د افغانستان چې کومه ډیپلومیټک ریلیشنز دي یا د هغې ریلیټډ چې څومره ډیولپمنټس کېږي هغه یې لږ سایډ ته کړي دي. نو زه غواړم چې لږ په دې باندې هم خبرې وکړم. ګوره د پاکستان او هندوستان ترمنځ خو الریډي سیز فایر شوی دی، خو اوس هم د هندوستان ارادې چې کومې دي هغه ناپاکې دي او د پاکستان خلاف څه نه څه داسې سازش او کانسپیرسي تیوریست تیاروي چې د هغې په بنیاد باندې پاکستان له څه نه څه نقصان ورکړي. نریندر مودي چې کوم سپیچ وکړو تاسو به اورېدلی وي، د هغه دا کوشش دی چې پاکستان په څه نه څه طریقه باندې هیټ کړي، ځکه چې پاکستان په دغه جنګ کې هندوستان ته الریډي داسې ماتې ورکړه چې ټولې دنیا اکسپټ کړه او په بین الاقوامي سطح باندې نریندر مودي نه صرف په هندوستان کې وشرمېد او د هغه ضلالت وشو بلکې په ټوله دنیا کې. نو هغه اوس هم په دې کوشش کې دی چې پاکستان ته په څه نه څه طریقه نقصان ورکړي. د دې سره سره افغانستان کې هم د افغانستان په سیاست کې او خاص کر په دې وخت کې چې په افغانستان کې کوم د طالبانو حکومت دی د هغې طرف ته هم دی دا کوشش کوي چې د انډیا او د افغانستان د طالبانو ترمنځ داسې ټایز داسې ریلیشنز جوړ شي چې هغه د پاکستان په خلاف باندې د خپلې ځمکې د افغانستان د ځمکې غلط استعمال وکړي او په پاکستان کې چې کومه د دهشتګردۍ یا ترهګرۍ پیښې دي هغه زیاتې شي، د پاکستان سیکیورټي ته د پاکستان نیشنل چې کومه سیکیورټي ده هغې ته نقصان ورسیږي. دې له راځو په دې هر څه باندې خبرې کوو، خو مخکې راځو دې له چې د پاکستان او افغانستان او چین ترمنځ چې کومه درې ملکي غونډه یا میټینګ شوی دی هغه ډېر امپورټنټ ډیولپمنټ دی او هغې له زه راځمه. په دې کې د پاکستان د طرفه په دې وخت کې زه تاسو ته دا یادګیرنه درکړم چې د پاکستان له طرفه د افغانستان دپاره د پاکستان دپاره د افغانستان چې کوم معاملات دي کوم څومره مسایل دي د هغې دپاره صادق خان چې دی د پاکستان د سایډ نه یو خصوصي نماینده یا یو دا به ووایو چې یو سفیر دی، د یو سفیر په توګه باندې کار کوي. دی ریسنټلی 2 ورځې مخکې افغانستان ته په ویزټ تللی دی او د دې سره سره د افغانستان چې کوم وزیر خارجه دی امیر خان متقي د ده سره ملاقات شوی دی او د دې سره یو د چین بل یو سپیشل انوای یا خصوصي نماینده یووي شیاو وینګ د ده نوم دی، د چینیانو دا نومونه لږ مشکلي که زه غلطېږم دی کې بخښنه غواړم، خو دا د ده نامه ده یووي شیاو یونګ. دا د چین یو خصوصي نماینده دی، دی هم راغلی دی. دې درې واړو کسانو چې کوم دی نو دې یو خصوصي غونډه یو میټینګ کړی دی افغانستان کې او د دې میټینګ تر مخه چې دی راتلونکي کې طالبان غواړي چې د پاکستان سره خپل ریلیشنز او خپل تعلقات او اړیکې ښې مضبوطې کړي او د دې سره سره د چین سره هم، ځکه چې پاکستان او چین خو الریډي دواړه هغه ملکونه دي چې د تعلقات ډېر مضبوط دي. چین د هندوستان خلاف دی او بیا د سی پیک په بنیاد باندې پاکستان د چین سره ډېرې مضبوطې اړیکې لري. اوس چین هم دا کوشش کوي او افغانستان هم دا کوشش کوي چې دا درې واړه ملکونه سره د پاکستان دا درې واړه ملکونه په ریجنل سټیبلیټي باندې په دې شیزونو کار وکړي، د دې سره سره په اقتصاد باندې په اقتصادي لحاظ او په سیاسي معاملاتو باندې هم کار وکړي، د یو بل سره مضبوط تعلقات پیدا کړي او خاص کر د هندوستان دپاره دا یو ډېر خطرناک امپورټنټ ډیولپمنټ دی، ځکه چې هندوستان دا نشي برداشت کولی. هندوستان دا غواړي چې چاینا چې کوم دی هغه هم کمزوری کړي، چین ته هم مسلې پیدا کړي، پاکستان ته هم مسلې پیدا کړي او د افغانستان سره هندوستان په دې وجه باندې خپل ریلیشنز او تعلقات جوړوي چې هغه د مسلمان خلاف استعمال کړي، چونکې افغانستان هم یو مسلم کنټري یو مسلمان هیواد دی، پاکستان هم دی. د پاکستان سره خو د وخت سره د هندوستان تعلقات خراب دي، خو دلته کې افغانستان هندوستان د خپلو مفادو لپاره د خپلو ګټو لپاره د پاکستان په ضد باندې کاروي او په دې وخت کې د طالبانو نه دا پیدا اخلي. نو په دې ټایم کې د پاکستان چې کوم خصوصي سفیر دی صادق خان هغه چې کوم ویزټ وکړو نو په دې کې د دې نه مخکې چې کوم ویزټ شوی و اسحاق ډار چې د پاکستان وزیر خارجه و هغه د کابل دوره وکړه
نو په هغې کې د امیر خان متقي سره او د نورو کسانو سره خو ملاقات وکړو، خو دې کې دوه کسان چې دي دا ډېر مهم رول لري. یو وزیر دفاع ملا یعقوب، وزیر داخله سراج الدین حقانی، دا د افغانستان په دې وخت کې وزیر داخله دی، او د خاص کر د سکیورټي په معاملاتو کې د ده سره ملاقات کول، د ده سره ناسته پاسته او د ده سره ریلیشنز جوړول دا ډېر ضروري دي د پاکستان د طرف نه. د دې سره وزیر دفاع ملا یعقوب چې کوم دی، دې سره هم پکې کتنه او لیدنه کړې ده. یعنې د دې کسانو سره خبرې اترې شوي دي او په دې بنیاد باندې شوي دي چې د پاکستان پر ضد باندې د افغانستان خاوره ټي ټي پي ته د هغې غلط استعمال چې کوم دی د هغې اجازت ورنه کړی شي، څنګه چې مخکې نه پاکستان کې تحریک طالبان پاکستان چې دا یو ګروپ دی پاکستان کې، او خاص کر خیبر پښتونخوا کې دا ډېر اکټیو دی. دا دلته کومې دماکې کوي، کوم بلاست کوي، کومې ترهګریزې پیښې کوي، په دې کې انوالو دی. دې ته سپورټ او پناه چې کوم دی دا د افغانستان د سایډ نه ورکړی کېږي، او د افغانستان د سایډ نه داسې نه ورکړی کېږي. افغانستان کې چې کوم طالبان دي نو په دوه ګروپونو کې په دې وخت کې تقسیم شوي دي. یو ته وایي قندهاري ګروپ او بل ته وایي حقاني نیټورک یا حقاني ګروپ. قندهاري ګروپ هغه د طالبانو هغه ګروپ دی چې قندهار سایډ ته کوم طالبان دي دا د پاکستان خلاف دي، او د دې تعلق او اړیکې چې کوم دی دا انډیا سره ډېر مضبوط دي. نو انډیا دلته دا کوشش کوي چې بیا پاکستان کې کوم تحریک طالبان کوم خاص کسان دي او دلته کې کوم دي ترهګر دي، هغې له دا سپورټ ورکوي د انډیا په ذریعه باندې د افغانستان په لاره باندې، او کله چې دوی دلته کې ترهګریزه پیښه وکړي واپس افغانستان ته وتښتي، هلته کې پناه ورکړی شي د قندهاري ګروپ د طرفه. دا یو بین الاقوامي یو میډیا سټیټمنټس دی، زه درته د ځانه نه وایم، ټیک ده، تاسو په خپله باندې هم دا د دې ریسرچ کولی شئ. خو اوس ریسنټلی پاکستان د طرف نه چې کوم ډیولپمنټس شروع شوي دي، لکه کله چې اسحاق ډار یوه دوره افغانستان ته وکړه، نو په هغې کې هم د افغانستان د خاص آفیشل سره هغې خبرې وکړې، او چونکې هلته کې افغانستان چې کوم طالبان دي هغې ته هم دا پته ولګېده، پاکستان په هغې باندې هم خپل طرف نه ډېره مضبوطه او کلکه فیصله را شروع کړه، او د هغې په بنیاد باندې چې دلته کې کوم مهاجر دي، په لکونو مهاجر دي، پاکستان دا فیصله وکړه، دا اقدام یې پورته کړو چې زه به مهاجر ټول په تا پسې درلېږمه، او افغانستان آلریډي په معاشي توګه په اقتصادي لحاظ باندې ډېر کمزوری دی. طالبانو هم دې ته سوچ وکړو چې یاره دا مهاجر په ما پسې دلته راځي، نو دې له دلته پناه ورکول، بیا دې له دلته کې سپورټ ورکول، خوراک څښاک انتظام دې لپاره کول، د دې لپاره بیا کورونه جوړول، د ژوند جواک بنیادي چې کوم سهولیات دي، کوم فیسیلیټیشنز دي، هغه دې ته ورکول، دا زموږ د وس خبره نه ده، دا ډېر مشکل کار دی. نو په طالبانو یو قسم دباو راغی، یو قسم پریشرایز شو، او په دې وخت کې هغه اوس واپس د هغې چې کومې پالیسیانې دي هغې کې ډېر زیات بدلون راغلی. طالبان هم اوس د پاکستان سره خپل تعلقات، خپل اړیکې چې کوم دي هغه ښې کول غواړي. د دې سره سره کله چې دا سیز فایر وشو، آلریډي پاکستان په دغه سیز فایر کې هندوستان ته شکست ورکړی دی، یو قسم برتري حاصل کړې ده. نو دا ویل کېږي چونکې زیاتره میډیا سورسز چې کوم دي هغې دا خبر نه دی خپور کړی، خو څه اتھینټک ذرایع داسې دي چې د هغې په بنیاد موږ دا ویلی شو چې دا خبرونه د هغې په ذریعه باندې لیک شوي دي چې په افغانستان کې، په قندهار کې او په کابل کې چې کوم خاص دفترونه دي د طالبانو، نو هلته کې هم د هندوستان ته چې کله پاکستان شکست ورکړو، نو په دې باندې هم هغې یو قسم جشن مناو کړو، خوشحالي پې ومنځله. نو د دې دا مطلب دی چې په دې وخت کې افغانستان د پاکستان سره مضبوط ولاړ دی. د افغانستان او پاکستان تعلقات ډېر ضروري دي. پاکستان کې د امن د بحال کولو لپاره، پاکستان لپاره به د افغانستان سره ښه مضبوط تعلقات چې دي دا ضروري، تر څو پورې چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ د دواړو ملکونو ترمنځ د تعلقات نه وي ښه شوي، نه به پاکستان کې په صحیح طریقه باندې پولیټیکل سټیبلیټي، سیاسي استحکام راتلی شي، او نه پکې امن بحال کېدی شي، نه د ترهګرۍ چې کوم لهر دی هغه کمېدی شي، او نه ترهګریز چې کوم تنظیمونه دي هغې ته د هغې لارې بندېدی شي، ځکه چې دا دواړه ملکونه چې کوم دي په دې کې دا د ترهګرۍ ښکار دي، او د دې د ځمکې نه، د دې د خاورې نه ترهګر چې کوم دي هغه پیدا اخلي، پاکستان له هم نقصان ورکوي، افغانستان له هم نقصان ورکوي. نو باید چې په دې وخت کې کوم ډیولپمنټس شروع دي چې دا نور هم پروموټ شي،
او بیا دې کې چین هم مخې ته راغی. چین هم یو اقتصادي او مضبوط ملک دی، په دې وخت کې د امریکا پسې دویم نمبر اقتصادي قوت دی. نو په انډیا باندې د چین نه هم ډیره زیاته یو قسم یره ده، یو قسم پریشر او دباو دی